دې سړي باندې څه بل شانتې بلا ده د ظالم مخ کې خوله کمزورې کېږي دې سړي باندې څه بل شانتې بلا ده د ظالم مخ کې خوله کمزورې کېږي چې غمونه مې د کور څومره زیاتېږي نو زما دومره ویښته کمزورې کېږي نه خو د مارانو سره ناست یم په محفل کې د یارانو سره ناست یم او رحمتونه رانه چاپېره تودي په خپل کور کې د لوریانو سره ناست یم او نه په خوله راته څه وایي نه په سترګو داسې ښکاري چې بوتانو سره ناست یم او په خوله خاندي خو په زړونو کې اغلا ده د یو څو منافقانو سره ناست یم رانه خدای پاک راضي شوی دی عجزه په مجلس کې علیمانو سره ناست رانه خدای پاک راضي شوی دی عجزه په مجلس کې علیمانو سره ناست ډېره مننه ستا له نرو نرو بریتونو نظر سڼ دی هم د پښتنو په شان دی چې قدم سره ویښتو رپي نو ټوله لار در باندې ښکلې ښکاري زما پښتونه زما خوږه یاره زما خبره بده مه ګڼه خو ما درته نن یوه ګیله راوړې ګیله مې ډېره پښتنه راوړې ما درته نن یوه ګیله راوړې ګیله مې ډېره پښتنه راوړې ستا د غزل غزل ځوانۍ نجوګې ستا له پستو پستو خبرو قربان ستا په دې سپین لاس کې دا تور ټوپک زما د سور کافر نه زیات بدي شي ای په ټوپک باندې مینه یاره زما ګیله باندې خفه نه شي خو په هېره هېره یو تپوس کومه مونږ په جنګ کې څومره ګټه کړې زما د قام او د ولس بچیه که تا ته پته د دې ګټې نه وي زما خبرې ته بیا غوږ کېږده زه درته ګټې د جنګونو شمارم زمونږ په جنګ کې وړومبی ګټه په خپل شته کور کې به بې کوره اوسي پلار به د خان له پخپو زور کوي مور به د بل له خدمتونه کوي ستا د ګلاب په شانته ښکلي بچي پردو کوڅو کې به خیرونه غواړي ستا د حیا عزت نه ډکې خویاندې د بل په کور کې به څپیا کې تپي ستا د حیا عزت نه ډکې خویاندې د بل په کور کې به څپیا کې تپي د دښمنۍ په نوم مهین هلکه ته به د شپې پردې څوکۍ ساتي له خپله ځانه به خبر هم نه یې په دې څوکۍ کې به خپل سر وبیلې له خپله ځانه به خبر هم نه یې په دې څوکۍ کې به خپل سر وبیلې خو ته خبر یې په ټوپک مینه چې ستا د مرګ بیا 4 میاشتې وشي د مجبورۍ نه به د پلار او وروڼه د دښمنانو سره روغه وکړي خو ته خبر یې په ټوپک مینه چې ستا د مرګ بیا 4 میاشتې وشي د مجبورۍ نه به د پلار او وروڼه د دښمنانو سره روغه وکړي خو ته خو به خبرې شو تا ځان سره په زړه کې چېرته په زړه کې لږ دا سوچ کړی دی چې ستا د مرګ نه پس ستا ځوانه ښځه په کوم یو رنګ کې زندګي تېروي ستا د ګلاب په شانتې ښکلې ښځه د دنداسې او د بنګړو په ارمان په سخا هیرونو او پردو جامو کې د کور د خلکو خدمتونه کوي چاته به حال د زړه ویلی نه شي په اسوېدو به خپلې شونډې سېزي چاته به حال د زړه ویلی نه شي په اسوېدو به خپلې شونډې سېزي حال به د خپلو بچو نه شي لیدې د شپې به پټه په بړستن کې ژاړي خپلو شونډو نه به غوښې وړي دان به د هجر په لمبو کې سېزي دې لمبو نه به دوږې راهیجي او دا دوږې به یو اواز کوي چې زړه مې د موم غوندې نازک دی د خپل پردي را باندې شک دی څه ویلی نه شم زړه مې ډک دی او لالیه څه شوې غږ دی ورک دی د پلار په ځای لیور مې ځان ته ودوي ډېره بلا مودو شو بېکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه وخته زما سره حساب مه کوه وخته پښتون یم خو د زاره یمه ژوند رانه یو دو خطا کړي صیبه ځین کړی یست شم بې مهاره یمه رښتیا وینا مې دښمنان زیات کړي چېرته به مړ په لویه لاره یمه له لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه عبید ملنګه څه بې وخته توی شوم د چا د تړمو ښکوداره یمه